د افغانستان او آیرلند ترمنځ د سیالیو پوره معلومات. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د مطلب له شریکېدو وړاندې چینل حتما سبسکرایب کړئ. ټاکل شوی افغانستان او آیرلند لوبډلې د روانې سوي کال د می میاشتې په 19 او 21 نیټه په بالفاست کې د 2 ورځنیو سیالیو لپاره د سیالۍ ډګر ته ووځي. لومړۍ لوبه به د یکشنبې په ورځ د می په 19 او دوهمه لوبه به د می په 21 د سې شنبې په ورځ ترسره شي. لوبې به د افغانستان په وخت ماسپښین 2 بجې او 15 دقیقې پیل کیږي. دغه لوبې په کوم تلویزیون نشته خو د یوټیوب له لارې به په ژوندۍ بڼه خپرې شي. د هوا حالاتو د اټکل له مخې په لومړۍ سیالۍ کې د ورښت 50 سلنه اټکل شوی، خو د دویمې سیالۍ په لړ کې د سې شنبې په ورځ بیا د ورښت اټکل نشته. په دغه لوبه کې د افغانستان لخوا هغه لوبغاړي لوبیږي چې نړیوال جام لوبډله کې شامل دي. آیرلند هم دغه سیالیو ته خپله لوبډله اعلان کړې چې پکې جیمز میکلم، ویلیام فاټرفیلډ، کیوان اوبراین، پال سټرلینګ، انډریو بیلبرني، ګیری ولسن، لاترن ټاکر، انډي مکبراین، باری مکارټي، بوید رینکینګ، جارج ډاکرل، مارک آدر، ټیم مورتاک او ټوین کین شامل دي. دغه لوبې به د افغانستان لپاره یو ښه تمرین وي. د یادونې وړ ده چې د می په 22 به افغانستان د انګلستان بریسټول ته سفر وکړي او د می په 24 به د پاکستان په وړاندې د سیالۍ ډګر ته وځي او د می په 28 به بیا د انګلستان په وړاندې په لندن کې د سیالۍ ډګر ته وځي. دغه دوه تمریناتي لوبې د پاکستان او انګلستان په وړاندې د سټار سپورټس او ځینې نورو نړیوالو تلویزیونونو ترڅنګ د افغانستان د ملي تلویزیون او وطن تلویزیون له لارې په ژوندۍ بڼه خپرېږي. د هغې وروسته به د می په 13 نیټه نړیوال جام پیل شي چې افغانستان به خپله لومړۍ لوبه د جون په 2 نیټه د استرالیا په وړاندې ترسره کړي. تاسو د دغه سیالیو په هکله څه نظر لرئ؟ دغه لوبې به افغانستان ته څومره ګټورې وي؟ خپل نظر مو راسره په کومنټ کې شریک کړئ. که زموږ دغه ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ. تر بلې ویډیو مو په لوی او بخښونکي خدای سپارم. د الله په امان.